الله صلى الله عليه وسلم اواز څنګه دی اواز باندې پوهیږي نه پوهیږي بیا موږ هغه کار کړی نه پوهیږي وایي ته یې پوهیږي یوه خبره کوي اواز نه پوهیږي که نه په خبره ګون شته که نه ګوره په خبره کوي پر لوډ سپیکر مه لګوي بس لاندې به لوډ سپیکر لګېدل راځي دی په وخت دی راځي که څوک خبر اورېدل غواړي په وخت دی راځي چناس مرګری په خبره نه پوهیږي مونږ اصل ځان ستړی کوو خو څنګه شو آواز او چې څوک په خبره پوه شي او خبره واوري هغه به خپله خبره به خپل کور ته رسی بس ستاسو کورونو ته د خبرو رسولو ذمهواري خو په مونږ نه ده تاسو باندې هم ذمهواري شته که نه تاسو باندې هم ذمهواري شته هر مرګری به خبره د خپل ځان دپاره اوري خبره باندې به ځان پوهیږي چې خبره پوه شو په خبره پوه شو خبره یې ځان دپاره واورېده بیا به خبره یاده ساتي او کور کې به د دغه خبرې مذاکره کوي خپل ور سره به د دغه خبرې مذاکره کوي خپل دوست سره به د دغه خبرې مذاکره کوي د دکان شاګرد سره به د دغه خبرې مذاکره کوي دکان استاد سره به د دغه خبرې مذاکره کوي دا څه خبره ده ټوله ذمهواري خو په مونږ نشته خو دلته په خبره ځان پوه کوي هر څوک به خبره اول له خپل ځان دپاره اوري دا بیماری ده مونږ ته لګېدلې ده چې خبره اورو په بل یې ورچسپان کړو خبره اورو که نه دلته یې ورمخامخ کړو چې دا خو یې ده ته وایي دی داسې کوي دی معافي نه کوي ځان نانه هېر دی داسې ده که داسې نه ده دی ډېره غوسه کوي دی ډېر په غوسه باندې عمل درآمد کوي ډېر غوسه کېږي زر غوسه کېږي بس بالله ته مخامخ شي داسې خبره نه ده هر سړی به خبره د خپل ځان دپاره اوري هر مسله چې اوري د خپل ځان دپاره به اوري داسې مجالس دا دینی مجالس حضرت حسین ابن علی رضی الله تعالی عنهما د داسې مجالسو باره کې ډېره قیمتي خبره کړې ده دا به فرمایل چې د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مجلس کې بچه صحابه کرام ناست وو هغوی به دا څلور سیزونه زده کول د دین باندې به ځان پویولو چې علم ورته وایي د علم زده کړه به کوله د صبر زده کړه به کوله د حیا زده کړه به کوله او د امانت زده کړه به کوله څه شی مجلسو مجلس علم و حیاء و صبر و امانه د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مجلس الحمدلله دینی مجالسو دا د علم مجلسو دا د صبر مجلسو دا د حیا مجلسو دا د امانت مجلسو دا علماو مجلسونه هغه علما چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام وارثان دي د دوی دینی مجالس دیکھے با امت تا او ناس تو مسلمانانو تا علم ملاوی گی دیکھے با اغوی تا دا صبر تلقین کی گی صبر بیز دکی او پا دیکھے با دغا مسلمانان حیاء از دکی او دغا مسلمانان با امانت از دکی خدای دینے کی مسلمان موروسی مسلمان دے پلارو نیکی مسلمانانو دنی که پلارو نیکی مسلمانو پیڑے پا پیڑے و پشت پا پشت مسلمان را روان دے و دا مسلمانه علم ور سر نشتا دا مسلمانه دا ضروری خبرو نا دا فرائزو نا دا محرماتو نا دا منکراتو نا او د مسلمانه د معاملاتو نه د مسلمانه د اخلاق او عاداتو نه ناخبره دی علم ورسره نشته نو چې علم ورسره نی نو داسې کس موږ څه وایو جاهل جهل ورسره دی ناپوه دی او بیا چې ناپوه شو نو ده ته نه د صبر ګټه معلومه ده نه ورته د بې صبرۍ تاوان معلومه دی ده ته نه د امانت ګټه معلومه ده نه ورته د خیانت تاوان معلومه دی ده ته نه حیا معلومه ده او نه ورته بې حیایی
نو ورته د حیا ګټه معلومه ده نو ورته د بے حیاي او د بے شرمه تاوان معلومه ده چې علم ورسره نه دی به څنګه د حیا والا زندگی تیر کی چې علم ورسره نه دی به څنګه د خیانت نه ځان بچ کی چې علم ورسره نه دی به څنګه په مصیبتونو باندې د بے صبرۍ نه ځان بچ کی اس کلم نشي بچ کول دی به څنګه د الله عبادت کولو باندې صبر وکي خپل ځان به قابو کی خپل خواهشات به قابو کی اس کلم نشي قابو کولای دی به څنګه د الله د نافرمانۍ نه د الله د نافرمانۍ نه د سرکش نفس قابو کی راولي اس کلم نشي راوست علم نشته ورته پوه نه دی او سره د دې دومره خوارو سره د دې دومره محنتونو دا علم او پوهه ولي نشته شته خواری که نشته رشته وایي جمعتونو که دا خواری کیگی مدرسو که دا خواری کیگی خانقاونو که دا خواری کیگی پا مرکزونو که دا خواری کیگی او سره دا دی پوی نیو دا غی وجه دادا وجه دادا خبر بانده سوچ پکارنه چیز خبر اورم خو بلته ورم خامخ کوم کینم پا وقت رازم وچه مسئله اورم پوشم پکنه مزبل ته ور مخامخ کم چې دا کار خو پته کړي هغه ما ته مخامخ کی مسله باندې نه ما عمل کو نه غو مسله باندې هغه کومه پوهه چې وکنه کوم پوهه هغه پوهه نه ما ته نصیب شو نه غته چې کله ما مسله خپل جون ته مخامخ نه کړه ما مسله د بل جون ته مخامخ کړه کشران مشران ته مخامخ کوي زموږه مشران داسې دي او مشران کشران ته مخامخ کوي زموږه کشران بیا ادب دي امیان مولیان ته مسلې مخامخ کوي مولیان موږ ته وایو په خپل په عمل نشته او مولیان امیان ملامت کوي مسله وي بس تاسو ته کوو دا سچ دي په تاسو کې دي موږ رسیدلی یو ټول قبره ګډه وډه شو وژنه لمون په حال دی الله رحم وکي دا مې روغانی وکړو دا مې روغانی وکړو چې مسله باندې ځان پوه کړو مسله وورو خپل ځان لپاره وورو او بیا دغه مسله